السلام علیکم گران مینا والو څنګه یې خی الله مخاده و با ساده راغلی و د افتخار سره ډیری تراغلی و را سره کشر دی دا بل مرګ دې نو ګل راځي الله ری خصادی بده فی سال زمون کو به کوم مرګ یاد دی او اطلس خان دی او قسیم وی دی الله ری خصادی ولا میتریش پیشلې د پار ډالې کو امید لرم چې تاسو به خوشی وسنه دبئی